یا کی د بایزتا جون تیر ول چې کوم دې سلیقه او طریقه زده کو خدای سره سره چې کوم دې موږ داسې پازیټیو اکټیویټیز کې داسې او سرگرمیانو کې چې کوم دې موږ ځان انګیج کې چې هغه زموږ د پرسنالټی ډیولپمنټ لپاره زموږ د پرسنالټی ګرومینګ لپاره په کار راځي زموږ د شخصیت او د کردار دغه په ذریعہ باندې تعمیر کیږي دا قومونه ترقی کوي چې کوم چې کوم دې علم حاصل کی نو اپ دنیا باندې په پوره دنیا باندې چې کوم دې حکومت کوي د دې په تاسو ته پته چې کوم دې یو کال نیم پس ولګي چې کړه تاسو په پی ایس کې د ایڈمیشن د پاره راځي ایم سے تعمیر کریں گے پیارا پاکستان یہ عزم ہے اپنی جمعیت کا عزم عالی شان تعلیم سے تعمیر کریں گے پیارا پاکستان یہ عزم ہے اپنی جمعیت کا عزم عالی شان افکار میں مودودی اقبال کے شاہین ہیں موږ درګړې ډېر زیات شکریہ ادا کوو چې زمونږ د پروګرام ته رالی او زمونږ د پروګرام ته رونق ورکو هغې سره محترم ناظم نجون برادر محمد انیس هغوی هم راغلي دي او زمونږ د کم ایکس بچو هغې تفصیلات تاسو سره محترم ناظم نجون په تفصیل سره پیش کوي او پرنسپل سره وخت دامي خبرې کوي او دعا به کوي انشاءالله بیا به رخصت لرو ټیک دی اهمه خبره دا ده چې موږ په دې تعلیم اداره کې سبق وایو او دلته موږ راځو د دې لپاره چې دلته موږ د دنیا علم فن زده کړو هنر زده کړو دلته چې کوم دی په دنیا کې د باعزته ژوند تېرولو چې کوم دی سلیقه او طریقه زده کړو د هغې لپاره ضروري دا ده چې موږ دلته خپل کلاس هم واخلو خپل اکیډمکس هم جاري وساتو خو د هغې سره سره چې کوم دی موږ داسې پازیټیو اکټیویټیز کې او داسې او سرگرمیانو کې چې کوم دی موږ ځان انګیج کړو چې هغه زموږ د پرسنالټی ډیولپمنټ لپاره زموږ د پرسنالټی ګرومینګ لپاره په کار راځي او زموږ د شخصیت او د کردار د هغې په ذریعه باندې تعمیر کیږي عزتمندو طالب علمانو وروڼو اسلامي جمعیت طلباو هم دغه مقصد لپاره چې کوم دلته موجود ده او په 15 تاریخ باندې به انشاءالله دلته موږ یو ګرینډ سټوډنټ ایکسپو کوو چې په هغې کې به چې کوم دی سو لپاره ډېر ښکلي اکټیویټیز دي یو به چې کوم دی سو لپاره سیرت النبی کوز کمپټیشن وي د هغې سره به چې کوم دی تقریر مقابله وي پکې د هغې سره سره به چې کوم دی چې کوم زموږ بریلینټ او ټیلنټډ سټوډنټس دي د هغې د انکرجمنټ او د حوصله افزایۍ لپاره به انشاءالله هغې لپاره موږ دلته د شیلډز او د ایوارډز بندوبست کوو د ټیلنټ فیس را په نوم باندې او دې سره سره به چې کوم دی په هغې کې زمونږ چې کوم اساتذې کرام دي زمونږ چې کوم روحاني والدین دي د هغې د دغه لپاره به چې کوم دی موږ هغې ته انشاءالله ټریبیوټس پیش کوو او هغوی ته به چې کوم دی موږ دلته مختلف ګفټس او تحایب او د هغې سره چې کوم دی یادګاري شیلډز دا به پیش کوو دټ از د تخکولي اکټیویټي د انشاءالله سو لپاره به چې کوم دی دا موږ په 15 تاریخ باندې ارینج کوو نو د هغې چې کوم دی تاسو منتظر هم اوسئ او زمونږ به چې کوم دی دغه به ستاسو د پرسنالټی ګرومینګ لپاره او پرسنالي ډیولپمنټ لپاره انشاءالله بهترین اکټیویټي ثابتېږي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین صرف چې کوم دی د علم په حصول کې دی هغه قومونه ترقی کوي چې کوم دی علم حاصل کی نو هغه په دنیا باندې په پوره دنیا باندې چې کوم دی حکومت دی او خصوصا تاسو فرسټ ایئر او سیکنډ ایئر والاته چې کوم دی دا پیغام دی مرګره چې څنګه تاسو یې نه چې تاسو د اوس دلته راتل چې دی دا بنیادی خبره دار چې تاسو مور او پلار را لګلی نو دې د فار را لګلی چې تاسو چې کوم دی سبق وایي علم حاصل کړي او په دې زه به زه و درېدل کلاسز لګېدلې اغه نه چې کوم دی بار پاتې کېدل او د دې به تاسو ته پته چې کوم دی یو کال نیم پس ولګي چې کړه تاسو په پی ایس کې د ایڈمیشن لپاره راشي نو مختصر خبره دار چې ټول خپل انرژي خپل چې کوم دی وخت دا صرف او صرف چې کوم دی په سبق باندې صرف کړي د دې نه علاوه چې کوم دی نور هیڅ اکټیویټیز کې سوال نه تاسو د کامیابی راز هم صرف او صرف په تعلیم کې دغه چې کوم دی تاسو لپاره یو بنیادی خبره ده تاسو چې کوم مقصد لپاره راغلي اقه مقصد کې چې کوم دی بل کوشش وکړي چې کامیاب شي نو تاسو به یوازې کامیاب نشئ بلکې تاسو به هم ښه شئ تاسو مور او پلار به هم ښه شئ او د سره دا قوم به هم ښه شئ ځکه چې تاسو د قوم مستقبل او که فرض کا تاسو ښه نو قوم به هم ټول ښه او که فرض کا تاسو خراب او تعلیم باندې دغه توجه ور نه کړئ نو د معاشرې لپاره به بوج جوړیږي مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم زما محمد نوید نوم دی اسلامي جمعیت طلبه رکنیم او د اسلامي جمعیت طلبه تحصیل درګې ذمهدار یم خپل خو تاسو ډېره شکریه ادا کوم ان شاء الله دا پروگرام په 15 دسمبر باندې په درګې کالج گراوند کې منعقد کیږي د ټیلنټ فیسټ په نوم باندې په دې پروگرام کې ان شاء الله موږ مختلف قسمه سیګمنٹ ورکو دغه د سټوډنټس ته په کې چې ولنه کوم پروگرام دا به پیر وي دویم به کوم سیرت النبی کویز به وږي او هغه نه علاوه په کې د ټیچر لپاره کوم چې ټیلنټ سټوډنټ دی هغه ته به اوارډز ورکو او بل چې کوم کویز کمپټیشن دی ان شاء الله به موږ پرایز ورکو د فرست پوزیشن لپاره سیکنډ لپاره تھرد پوزیشن لپاره کیش پرایز به وي
او دې کې ان شاء الله زمونږ ډېر مهمان راځي ان شاء الله او دا به د تاریخ د درګې تحصیل درګې ان شاء الله په تاریخ کې یو بهترینه او یو غټ اکټیویټي ثابتېږي ان شاء الله د سټوډنټ لپاره او د طالب علمانو لپاره حقوق سلب جو ہوئے وہ چھین کر دکھائیں گے ہم ایسے نوجوانوں کو کبھی نہ روک پائیں گے جہاں جہاں